ډېرو محترمو مسلمانانو، نن یو بهترینه وظیفه درله در کوم. دا د شپې وکئ، سحر به دې انشاءالله حاجت پوره وي. د شپې وکه، اسانه وظیفه ده. یو پیره یې وکه، یو پیره، صرف یو پیره، او سحر چې راپاسې انشاءالله د حدیث مطابق به ستا حاجت پوره وي، ستا به مسله ختم وي. کم مقصد دپاره یې کوي، هغه مقصد به دې الله تعالی ختموي. دا ډېره بهترینه وظیفه ده، ډېره انتهایي اسانه ده، او حدیث مبارکو کې ذکر ده. د حدیثو یعنی ذخیره کې دا وظیفه موجود ده، دا الفاظ موجود دي، او اسانه وظیفه ده. صرف یو پیره کول دي، یو ځل کول دي، او حاجت پوره کیدل دي. دا ولې داسې زه په د ډاډه زړه سره ویمه، ځکه چې دا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې څوک د شپې دا وظیفه وکړي نو انشاءالله سحر به د الله تعالی دعا قبوله کړې وي. کومه دعا چې تا وغوښته هغه دعا به دې قبلیږي، او وظیفه اسانه ده. انشاءالله بغیر اودسه کیږي، بغیر د نوافلو، بغیر د درود شریف، او انشاءالله چې کوم حاجت غواړئ، کم ضرورت دې نه پوره کیږي، کم مشکل دې نه ختمیږي، هغه به دې په دې یوه شپه کې انشاءالله د الله تعالی په لوی فضل او احسان سره پوره کیږي. ځکه موږ وایو چې زموږ د حاجت پوره شي، او په یو شپه کې دې پوره شي. شپې وکړه، سحر مې حاجت پوره شي. نو د شپې به دا وکړي، او سحر به دې انشاءالله د الله تعالی په فضل او احسان سره حاجت پوره وي. دا زه نه وایم، دا د حدیث مبارک کې دا وظیفه راغلې ده. کوم څیز چې په حدیث کې راشي په هغې کې شک شبه کول محترمو هغه ځای نه نیسي. لہذا کوم مسلمانان چې حاجتمند دي هغه دا وظیفه خامخا وکړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر معزز او محترم او قابل قدر مسلمانان وروڼو خویندو، هغه مسافر کوم چې بهر وطنونو کې دي، الله تعالی دې مسافر الله ډېر خیرونه، ډېرې خوشحالۍ د دنیا او آخرت ورکړي. الله مو په ایمان خوشحاله کړه، الله مو د زړه مرادونه پوره کړه. محترمو، نن زموږ وظیفه دا وظیفه ده چې ته کله اوده کیږي نو دا وظیفه وکړه، یو پیره. یا اوده کیږي دغه ټایم کې دې ونه کړه، خو چې ته کله په خوب کې راپاسې، مثال په طور ته د شپې اوده شولې، نو د شپې تاله تش اودس ماتې درلې، نو راپاڅېدلې، دا وظیفه وکړه، یو پیره، سحر به دې حاجت پوره وي. خو داسې چېرته ونه شوه، انسان بعضې وخت کې اوبو څښلو ته راپاڅي، چې اوبو څښلو ته راپاڅېدلې نو دا وظیفه وکړه. او دا وظیفه د ګنټو وظیفه نه ده چې ته بس کښېنه او دا وایه نه، دا الفاظ صرف یو پیره ووایه، بیا اوده شه. یا مثال په طور ته د سحر لمونځ ته راپاڅېدلې، دا وظیفه وکړه، انشاءالله بیا به دې الله تعالی حاجت پوره کړي. دا د حضرت عباده بن صامت رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد وفرمایو چې څوک د شپې اوده شي او په شپه کې بیا راپاسي، بس په شپه کې ته راپاڅېدلې، هر څه ته راپاڅېدلې، هسې راپاڅېدلې، لمونځ ته راپاڅېدلې، او تقاضې ته راپاڅېدلې، یا بل داسې یو اهم کار ته راپاڅېدلې، او دا الفاظ دې ووي، او بیا دې پسې کومه دعا وغوښتله، نو انشاءالله الله تعالی به دې هغه قبلوي. او که بیا دې ورسره لمونځ وکړو نو بیا به ډېر زیات بهتره وي. خو په هر حال که لمونځ کې او که نه کې، خو دا وظیفه وکړه. وظیفه تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. وظیفه ډېره اسانه دی. ګوره، ته اوده شوې، بیا راپاڅېدې، هر ټایم کې چې وي، لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله. دا به وي، دې پسې بیا دا وي اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي. صحیح شو که نه؟ دا ډېره زیاته بهترینه وظیفه ده د حاجاتو د پوره کېدو دپاره، د مقاصدو اسانېدو دپاره. که مسلمانان غواړي چې زموږ د الله تعالی حاجات پوره کړي، نو دا د شپې وکړه، سحر به د حاجت پوره وي. د یوې شپې وظیفه ده د هر مقصد دپاره.
د هر پرابلم دپاره، د هر مشکل دپاره انشاءالله العزیز تاسو کولی شئ. صحیح ده. نو دې سره سره موږ ته هم ډېرې دعاګانې کوي، موږ تاسو ته کوو الله تعالی دې ستاسو ته ډېر خیرونه درکړي، دنیا او آخرت خوشحالۍ الله تعالی درکړي. چې په څه خوشحالېږئ په هغې م الله تعالی خوشحاله کړه. الله تعالی مو حامي او ناصر مددګار شه. موږ ته ډېرې دعاګانې کوي، موږ تاسو ته کوو. جزاک الله خیر، احسن الجزا فی الدنیا والآخرة. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.